نحمده نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا ویډیو ما د کشمیر په حق لیکل دا چې کم کشمیر اندوانو موجی صاحب قبضه کړی دی چې هلته کم ظلم کیږي زیاتی کیږي او خلک یې کورونو کې بندیوان کړي دي نو نن 5 فروری وه نو د هغې د سلیبریشن ډے په وجه باندې دا ویډیو ما ولیکله چې خلکو ته پته ولګي چې یره په کشمیر کې څه کیږي او اقوام متحده دې مسلې ته په کم نظر باندې ګوري نو راځئ دا ویډیو واورئ په کشمیر ګوله باري ده د مودی خان سرکشي ده ټول کشمیر یې که ویجاړ خلک ټوله که په دار خلک مړي په بیابان تپوس نشته زما جان په کشمیر ګوله باري ده د مودی خان سرکشي ده ټول کشمیر یې که ویجاړ خلک ټوله که په دار خلک مړي په بیابان تپوس نشته زما جان متحده خوم دغلې اکشن نالې دې کتلې آرمی تاودات جنان آرمی تاودات جنان کور کی گردی بندیوان خلق مری پا بیابان تپوس نشتا زما جان متحدہ خم دغلے اکشن نالی دے قتلے آرمی تاودات جنان کور کی گردی بندیوان خلق مری پا بیابان تپوس نشتا زما جان پا کشمیر گولا بریدا د مودی خان سر کشیدا ٹول کشمیر کوی جاڑ خلق ٹولے کپدار خلک مری په بیابان تپوس نشته زما جان هر وخت کیږي ګوله باري ګولې ولي ښه صحي شکرونه د دوران خلک نیسي په میدان په جیلینو بندیوان ظلم کیږي بغ زمان هر وخت کیږي ګوله باري ګولې ولي ښه صحي شکرونه د دوران خلک نیسي په میدان په جیلینو بندیوان ظلم کیږي بغ زمان په کشمیر ګوله باري ده د مودی خان سرکشي ده ټول کشمیر ک ویجاړ خلک ټوله ک پدان خلک مری په بیابان ته پوه نشته زما جان دا روانه سلسله ده خو د ظلم یو کیسه ده د 47 خو د پدا لیډران ک پدار هر وخولي یک همدار خلک مری په بیابان ته پوه نشته زما جان دا روانه سلسله ده خو د ظلم یو کیسه ده د 47 خو د پدا لیډران ک پدار هر وخت ولي یکمدار خلک مري په بیابان تپوس نشته زما جان په کشمیر ګوله باري ده د مودی خان سرکشي ده ټول کشمیر یې که ویجاړ خلک ټوله که په دار خلک مري په بیابان تپوس نشته زما جان مسلمان ته دي په کار چې راغونډ شي زما یار مسلمان ته دي په کار چې راغونډ شي زما یار تپوس وکړي د مودی نه چې دا څه کوي غیر دینه خلک مري په بیابان تپوس نشته زما جان مسلمان ته دی پکار چې راغونډ شي زما یار تپوس وکړي د مودی نه چې دا سکه غیر دینه خلک مري په بیابان تپوس نشته زما جان په کشمیر ګوله باري ده د مودی خان سرکشي ده ټول کشمیر یې که ویجاړ خلک ټوله که په دار خلک مري په بیابان تپوس نشته زما جان پاکستان خو هم دې په دار مودی کوي هر وخت بمبار پاکستان خو هم دې په دار مودی کوي هر وخت گزار ګولۍ لګي په کوڅو کې خلک مري خو په جلسو کې خلک مري په بیابان تپوس نشته زما جان په کشمیر ګوله باري ده د مودی خان سرکشي ده ټول کشمیر یې که ویجاړ خلک ټوله که په دار خلک مري په بیابان تپوس نشته زما جان کوم درخواست متحدې ته غوښو کې ده دې کیسې ته راشه او ګوره جانان مودی څه کوي په میدان غر شو ټول شو مسلمان غر شو ټول خو مسلمان تپوس نشته حکیم خان په کشمیر ګوله باري ده د مودی خان سرکشي ده ټول کشمیر یې که ویجاړ خلک ټوله که په دار خلک مري په بیابان تپوس نشته زما جان کوم درخواست متحدې ته غوښو کې ده دې کیسې ته راشه او ګوره جانان مودی څه کوي په میدان غر شو ټول خو مسلمان تپوس نشته حکیم خان زه شاعرم نوشت خان د ظلم لیکم داستان ټول کشمیر دې بندیوان هر می تاوده ته جانان خلک مري په بیابان تپوس نشته زما جان په کشمیر ګوله باري ده د مودی خان سرکشي ده ټول کشمیر یې که ویجاړ خلک ټوله که په دار خلک مري په بیابان تپوس نشته زما جان په کشمیر ګوله باري ده د مودی خان سرکشي ده ټول کشمیر یې که ویجاړ خلک ټوله که په دار خلک مري په بیابان تپوس نشته زما جان نو دا و نظم د کشمیر پاکله
چھ ما لکھ رہے ہو زمانے میں ڈاکٹر نوشاد خان اسسٹنٹ پروفیسر انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اسٹڈیز کے اوپر ڈیولپمنٹ کے ماں پی ایچ ڈی کرے دا دان نظم ماں دا کشمیر پہ حلق حق لا لکھ رہے ہو چھ کشمیریانو سرا منگ دا غم مطلب دا دی شیر کو او اگیتا یو سپورٹ ورکو نو دے نظم پہ شکل کے ماں دا کشمیریانو پولی سپورٹو کو چھ دا دی سر دے نرمیوشی او دا دی ملک دے آزاد چی او اقوام متحدہ دے پورن پدے بارہ کے ایکشن واغستی شی. والسلام.